بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. محترم عزت مند مسلمانان ورونو، یو سور زمخ کی مونگا په مذمت علم کلام کی د امام ابو یوسف رحمه الله او د امام شافعی رحمه الله او دارنگ امام مالک امام احمد رحمهم الله د دیو اقوال ذکر کړو په زم د علم کلام کی. او هغه اقوال په زم الکلام و اهله د شیخ الاسلام ابی اسماعیل عبد الله بن محمد الانصاری الحروی المتوفى 481 پدی کی ذکر کو. جناب مفتی گوہر علی شاہ صاحب آغا ددی جواب کو او پاغا سانید و کلام کو او داغن مخ کی آغا صاحب د زم الکلام باندې شیخ الاسلام ابی اسماعیل عبد الله بن محمد الانصاری الحروی دی پاغه باندې نقد وک او د چا کلام پیش کو د سبکی چاغه سخت دشمن د شیخ الاسلام نے تیم ابن قیم دی و اشعری دی اشعری المعتقد دی او مثبتین د صفات د حشوی وی او داغه مبارک مخکې مون کلام ذکر کو د ساری ممکن چې معجبا برائه متبعا هواه لهواه نن نن کلیپ کې زو د امام ابو اسماعیل عبد الله بن محمد الانصاری الحروی داغه توثیق ذکر کوم دایمو د کلام نه اغا اسانید د دغه اقوالو ته به وروسته راځم هغه په بل کلیپ کې. خو د دې امام توثیق د ائمو د کلام نه چې ائمه د اسلام دې امام ته په کم نظر باندې ګوري او د دې حیثیت او مرتبه ده، ځکه دا ډېر عظیم امام دی د ائمو د اهلی سنت والجماعت نه او نفات د صفاتو دت مجسم مشبه ہوئی او دا دغو عام عادت ده چاغو آل حق په دغه بدر مونو باندې بدنامی او داغو نقد کوي او داغو توهین او داغو تنقیس کوي. نو د دې امام په باره کې د ائمو اقوال واوري او زیاتر هغه د سیرو اعلام النبلا دارنګ تاریخ الاسلام د زهبی د دین به ذکر کوم او دارنګ د شیخ الاسلام ابن القیم رحمه الله دا غزه کتاب مشهور مدارج السالکین چې دا شرح د منازل السائرین دا غره به پیش کوم او دارنګ د امام ابن تیمیه رحمه الله دا کلام نه چاغا د د په باره کې سوې دا زما مخې ته سیر او اعلام النبلا ده د کې امام زهبي فرمایي وای کان شیخ الاسلام اثريا قحا ينال من المتكلمه وای امام ابو اسماعیل عبد الله بن محمد الانصاري ده شيخ الاسلام وكان شيخ الاسلام اثريا قحا ده سچ اثريو اثري دا معنی چې په حديث په سيو په سنت په روانو او ينال من المتكلمه دا د متکلمینو سخت دشمنو دا زم الكلام واهله دا د متکلمینو پرد کې دا کتاب لیکل دی دی وجنه چې څوک متکلمین دی او د علم کلام نه متاثر دی هغه د دې کتاب بدوي او په دې امام بس بدرد وي.
او دا دغه همیشه عادت ده. دا د سیر علام النبلاء اطلسم جل او صفحه دا 506 کې د شی مفتی صاحب سره بل نسخه نو پاکی دی ترجمه د شیخ الاسلام دی وګوري. امام زاهبی رحم الله په خپل تاریخ الاسلام کې په لسم جل کې او په سلور سوا نهاتیا کې فرمایي وقال ابو النضر الفامي كان بكر الزباني وواسطة عقد المعاني وسورة الإقبال في فنون الفضائل وأنواع المحاسن منها نصرة الدين والسنة من غير مداهنة ولا مراقبة للسلطان ولا وزير. ددي شيخ الإسلام صفته كده بیا وی پدې کې ډېر محاسن الله راجم کړو او فضائل. یو داغه نصرت الدین دی، د الله د دین مدد او د نبی سلام د سنتو مدد بغیر د مداهنت نه او بغیر د مراقبه د سلطان او د وزیر نه. دا دو قول شو. دریم قول د دې شیخ الاسلام په مدح کې ابن السمعانی ذکر کړی. ابن السمعانی داغه قول امام زهبی په خپل تاریخ الاسلام لسم جل او 494 کې ذکر کړي وي وقال ابن السمعاني كان مظهرا للسنه داعيا اليها محرضا عليها. وشيخ الاسلام ابو اسماعيل عبد الله بن محمد الانصاري الهروي كان مظهرا للسنه داد سنته مظهرو د سنتو ښکارا کوونکی او داعین الیها د دعوت ورکوونکی او د سنتو ته محرضن علیها او تحریز او تیزی ورکوونکی او په سنتو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم. دومره لوی عظیم امام. سلورم امام زاهبی رحم الله د مبارک فرمای وی دا امام چه دی نو وله قصیده فی السنه دد لپاره قصیده په سنت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم کې. وله کتاب فی مناقب احمد بن حنبل او دا کتاب لري په مناقب د احمد بن حنبل کې. تاریخ الاسلام لسم جلد او 49 صفحه. دا د زهبی صاحب د کلا د کتابونو نما د توثیق نقل کړ. دد مذهب سو مسلک سو امام زاهبی لیکي په تاریخ الاسلام کې لسم جل او 495 صفحه کې وای انه من اهل الحديث يسير بسيرهم وينهج نهجهم فقد قال عنه ابن السمعاني رحمه الله ما كان يتعدى اطلاق ما ورد في الظواهر من الكتاب والسنه معتقدا ما صح. وإذا شيخ الإسلام أنه من أهل الحديث يسير بسيرهم ده أهل الحديث وده محدثين لك ده وي كان مفتسم چالو الحديث ذكر شده دين مراد أغا محدثين ده شوافع مراد دي زمان ستا خبرة ده لك وقت بار ومن لا چا أغا محدثين ده شوافع مراد دي خو محدثين خودي كان. وإذا شيخ الإسلام يسير بسيرهم داغيو پا لا روانه وينهج من نهجهم او ددن ابن السمعاني ويلي ما كان يتعدى اطلاق ما ورد في الظواهر من الكتاب والسنه معتقدا ما صح. دب تجاوز نکاو د اطلاق د اغنه چې وارد دي په ظواهر د کتاب او د سنت کې د قران او د سنت په ظاهر کې چې څه وارد دي دا غنه بد دي امام د امام تجاوز نکاو او معتقدا ما صح د عقیده لره د اغه چاغه صحیح ثابتی د سنتو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نا. نو دا سلورم قول شو داغه په توثیق کې. پنځم امام زاهبی لیکي امام زاهبی رحم الله وای دا امام چه دی نو دی دا مظهر د سنتو
او داعي سنت تا او محرز عليها بياوي غالب غالب ما رواه في كتاب الفاروق صحاح وحسان وفيه وفيه باب اثبات استواء الله على عرشه فوق السماء السابعه بائنا من خلقه من الكتاب والسنه فساق دلائل ذلك من الايات والاحاديث إلى أن قال وفي أخبار شتى أن الله في السماء السابعة على العرش وعلمه وقدرته واستماعه ونظره ورحمته في كل مكان زهبي سيبوي ويددو كتاب الفاروق باكي غالب چدر أولدي نواغا أحاديثي صحاحا أو دارنگي أحاديثي حسان راولدي أو باكي باب ده وفيه باب إثبات استواء الله على عرشه فوق السماء السابعة بائنا من خلقه باقي باب ده شاء الله عرش مستوي ده أو برد ده ومسماننا أو ده مخلوقنا جدا ده من الكتاب والسنة ده مخلوقنا جدا ده دي خوي كنا متكلمين وي الله نداخل ده في عالم كونا خارج ده عالمنا نمتصل ده عالم سر ونمنفصل ده عالم ده سيو قبيحة غلطة كندا نجس عقيدة شد الله فبارك يديو ذكر كي ارتفاع دي نقيزينو كي او ارتفاع دي نقيزينو دا ممتنعاتو ندا كاجتماع النقيزين او دا چدا ادي لرا ولي دي نمين الكتاب والسنة او بياد دو فساق دلائل ذلك من الآيات والأحاديث بياوي زهبي سيب وفي أخبار شتى أن الله في السماء السابع العرش پڑیرو حدیثو کیا پڑیرو نصوصو کی دار آغل دی چا اللہ پا وم اسمان باندل پاس دے علی العرش او پا عرش دے وعلمه وقدرته واستماعه ونظره ورحمته في كل مكان او دا اللہ علم و دا اللہ قدرته دا اللہ استماع و دا آغا نظر و دا آغا رحمت پارزے کے دے دادا شیخ الاسلام ابو اسماعیل الحروی رحمه اللہ دا آغا پبارک دی امام زہبی توسیق شد شپنگم گورا شیخ الاسلام ابو العباس ابن تیمیہ رحمه اللہ پخبل کتاب الاجوبت المصریہ پاکی فرمائی دا پا طبقات الحنابلہ درم جل او صفحہ دا 66 زیل طبقات الحنابلہ وي شيخ الإسلام مشهور معظم عند الناس وهو إمام في الحديث والتصوف والتفسير وهو في الفقه على مذهب أهل الحديث يعزم الشافعي والإمام أحمد ويقرن بينما في أجوبته في الفقه ما يوافق قول الشافعي تارة وقول الإمام أحمد أخرى والغالب عليه اتباع الحديث على طريقة ابن المبارك ونحوه وإذا شيخ شعور ده شيخ الإسلام مشهور و معظم عند الناس دا امام فى حدیث کی و پا تصوف کی و پا تفسیر کی او دے فى فقه کی علامہ دا بی اہل الحدیث يعظم الشافعی والامام احمد دب دا امام شافعی دا امام احمد تعظیم کا و یقرن بینما فى اجوبتی فى الفقه او دا دیو پا منس کی بھئی پی وسوال کو چې کله به د جوابونه په فقه کې ورکول کله به د امام شافعی رحم الله د کلام نه او کله به د امام احمد رحم الله د کلام نه ما يوافق قول الشافعي تارة وقول الإمام أحمد أخرى كل ذي إمام شافعي رحمه الله بقول فتوى وكل ذي إمام أحمد والغالب عليه اتباع الحديث أو غالب بدبان دي اتباع الحديث هو على طريقة ابن المبارك ونحوه بطريقة عبد الله بن المبارك رحمه الله أو داغب شانت نور أيما دا بنزم قول شو ببارد التوسيق دا شيخ الإسلام أبو إسماعيل الحروي رحمه الله ورپسي امام زهبي لكي باقبل سير وعلام النبلات لسم جل كي و 503 كي داش پاقم وقال الإمام زهبي وي الإمام القدوة الحافظ الكبير مصنف كتاب زم الكلام وشيخ خراسان والإمام القدوة دا إمام دي القدوة دا مسلمانانو قدوة دا غير مقتدى دي الحافظ الكبير مصنف كتاب زم الكلام أو دا مصنف دي كتاب دي زم الكلام دي وشيخ خراسان أو دا شيخ دي خراسان دي دا دا إمام زهبي دي كلام سيرو علام النبلان پا بلزه که زهبی سیب لیکی سیر و علام النبلا پا اطلسم جز 509 کی
وكان شيخ الإسلام عندهم أطوع وأرفع من السلطان بكثير. وإذا حبيس بشو دا أبو إسماعيل الهروي رحمه الله دا دا خراسان ولو فنز باندي أطوع وأرفع دا دا بدير تابي داري كيدشوا خلقو بيكا ولو دا دير أرفع دا باتشان بكثير. وكان تودا راسيا في السنة أو دا دي مثال دا ويغط غرو فسنت كي لا يتزلزل ولا يلين نا بتزلزل راتو أو ندى نرمي اختيار ولا لولا ما قدر كتابه الفاروق في الصفات بذكر أحاديث باطلة يجب بيانها وهتكها والله يغفر له بحسن قصده. كچردا نوي خلقله خپل كتاب الفاروق في الصفات كم چې په صفاتو کې الفاروق دې لیکلي ده دا د دې کتاب تذکره زاهبي سے په 13 جلد او 509 کې کړی ده. وکه د خپل کتاب الفاروق فی الصفات دا نوې خړکړې او غندکړې په ذکر د احادیث باطله وو بس علم دې احادیث راوړو سا حدیث باندې جرح شوې ده چې هغه باطله حدیث دي یجب بیانها وات کوها چې دا هغه بیان او هتک دا ضروری دی. والله یغفر له بحسن قصده او الله به ته بخنه کوي د پخ نیت او پخ قصد باندې. دا د شیخ الاسلام بل توثیق شه بیا زهبی صاحب لیکي بل ځکه دا تاریخ الاسلام کې لسم جلد او 490 کې وی ولهو فی التصوف کتاب منازل السائرین ولهو فی التصوف کتاب منازل السائرین وهو كتاب نفيس في التصوف ورأيت الاتحادية تعظم هذا الكتاب اتحادياً شريكاً حلولياً أغدى دي كتاب دير تعظيم كي وتنتحله وتزعم أنه على تصوفهم الفلسفي. وقد كان شيخنا ابن تيمية رحمه الله بعد تعظيمه لشيخ الإسلام يحط عليه ويربيه بالعزائم بسبب ما في هذا الكتاب. نسأل الله العفو والسلامة. وإذا دو دا كتاب چو قيمتي كتاب دي منازل السائرين ولو في التصوف كتاب منازل السائرين أو كتاب نفيس تي بتصوف أو اتحادية دي كتاب تعظيم كي أو دي ويش أنه على تصوفهم الفلسفي دا إمام دا ديو پا فلسفي تصوف روارو أو زمان شيخ وقد كان شيخنا ابن تيمية رحمه الله بورا زهابي ختماني كان زهابي سمر الإمام دي جرح و دا تعديل و دا نقد اغه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحم الله ته وقت کان شیخنا ابن تیمیه زمون شیخ ابن تیمیه رحم الله با بعد تعظیم الی شیخ الاسلام اغه بده شیخ الاسلام تعظیم کو یحط علیه و یرمیه بالعظائم بسبب ما فی هذا الكتاب ورسره ورسره رد پم دبان دکاو په سبب دغه خبرو چې په دې کتاب کې دی ګوره د شیخ الاسلام ابن تیمیه رحم الله او د امام قیم رحم الله او د علی حق دا ټول ائمه طریقه زاده چې چا کی خصفتی داغه مدحکی او چې چا کې د چا یو قول غلطی یا یو فعل غلطی هغه باندې نقد او هغه باندې جرح کوي نو شیخ الاسلام به د تعظیمم کو او په سبب د بعضی خبرو چې هغه خبرې د کتاب سنت نه خلاف دي هغه باندې به نقد کو. لکه مشهور شعر منازل السائرین کې چې ابو اسماعیل الهروی ذکر کړی دغه دا چې ما وحد الواحد من واحد اس کل من وحده جاحد دا شعر دی. د دې شعر په وجه باندې ډېر اتحادیان حلولیان وای چې دا شیخ الاسلام ابو اسماعیل الهروی رحمه الله د دې اتحادیان حلولیان نو لکه دا جرح تا کړی دا ته دې مجسمم دی او دې اتحادی حلولیوم دی. اگر چې د دې اشعارو توجیه شیخ الاسلام ابن القیم رحمه الله په دریم جلد د مدارج السالکین کې کړی دا ته مراجعه وکړه مدارج السالکین ته چې کوم شرح ده منازل السائرین ده داغه په دریم جلد کې شیخ الاسلام د دې اشعارو توجیهم کړی دا خو لیکن ظاهر د دې اشعارو نه څه معلومیږي چې د اتحاد او د حلول قائلو نو زمونږ د عقیده ده چې معصوم به د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه بل څوک نه ده د هر چا نه خطایی غلطی کې دی شي د خپل فقه حنفی وګوره د کوم راختا دي د کوم غلطیان دي نو مونږ به سکو په دغه یو په سیمه کنزل کو دا سي د نور علماء اخطاء وګوره او دا غو غلطیان وګوره مونږ به باغی په سیمه کنزل کو نه کله چې انسان صحیح
او خبره غلطی په خبره به رد کې داغه امام داغه تنقیس او توهین بنکې کله کې انسان غلط وو داغه په خبره به مرد کې او داغه په ذات پر سره مرادو کې لکه دا غلط سره او دا خبره غلط لکه ابن عربي استاد شیخ الاکبر الشيخ الاکبر دا سره چې دا خبره غلطی دی او دا سره غلط تیر شوی دی چې داغه د جرح او د نقد د فارو ان شاء الله داغه د فارا له مقام اخر نو د دې شیخ چې شیخ الاسلام ابو اسماعیل الحروی رحم الله دې د دې مشایخ تعظیم هم کوي او د دې په بعضی خبرو باندې نقد او جرح هم کوي او دا انصاف دې دا عدل دې او دا زمونږ د ائمو هغه انصاف ته دا غو عدل دی او دا غو خسته خو ور دغه شیخ الاسلام نتی مینه رحم الله دی دی وی په مشبهو کې یو صفت خده او یو غلط دی ور مشبهه اخو دشمنان دی د اسلام و به دې کې خصه صفت داده چې دا د الله صفات ثابتې خو غلط صفت په کده چې تشبیه کی او ضرور معتله چي دي په دې کې خصه صفت داده چې د الله تنزیه کوي خو غلط صفت په کده چې انکار د صفاتو کوي نو چا کې چې غلط صفتی غلط ته غلط وي او صحیح ته صحیح وي دا د مشایخ او د ائمو او د شیخ الاسلام نتی مینه رحم الله او د شیخ الاسلام ابن القیم رحم الله او د امام زاهوی رحم الله او د دې ائمو دا طریقه کار دی بلګور د په توثیق کې دا زمامه خې د کتاب د مدارج السالکین د دې په اول جز کې او صفحه دا 225 کی 225 او اول جلد او دا طبع دا مؤسسة المختار دا دیوی وی وصاحب المنازل رحمه الله كان شديد الاثبات للاسماء والصفات وصاحب المنازل دا سخ اثبات ولو دا اسماء وصفات مزادا للجهمية من كل وجه د جهمیه او دشمنو جامعه سوق دي نفاد د صفاتو من المعتزله ولا شاعره ولا ماتريديه وله كتاب الفاروق استوعب في احاديث الصفات احاديث الصفات واثارها د پاک احاديث الصفات استوعب في احاديث الصفات واثارها ولم يسبق الى مثله وكتاب زم الكلام واهله طريقة في أحسن طريقة وكتاب لطيف في أصول الدين وإذا ذا كتاب زم الكلام وآله لغت طريقة رخيصت طريقة دا أو ذا وكتاب لطيف في أصول الدين يسلك فيه طريقة أهل الإثبات ويقررها وله مع الجهمية المقامات المشهودة وسعوا بقتله للسلطان مرارا عديدة دغ جهمية ذا قتل كوشش كرو أو بادشاہ ته شکایتونه کړو ډیر زړه والله يعصمه منهم ورموه بالتشبيه والتجسيم او جهميه دي بدنام کړو په تشبيه او تجسيم سره على عادت باطل جهميه والمعتزل اهل السنه والحديث فعادت بهتان د جهميه او د معتزله اهل سنت او اهل الحديث لرا هميشه دي وګوره دا وې دا مجسمه دي او دا مشبه دي لکه مفتي صاحب خپل کلام کې بار بار وي موږ د مفتي صاحب سره د قدر او د احترام نه دغه قدر کوم دغه احترام کوم خو لیکن د خبري قدر او احترام زنه کوم زکه چې بار بار د لوی ائمه د په مجسمه په مشبه هو یادي الذين لم يتحيزوا الى مقاله ها اهل السنه و اهل الحديث چاغي چرتم تحيز نه دي حاصل کړي یو مقاله ته غیر ما دل عليه الكتاب والسنه یا غیر ما دل عليه الكتاب والسنه حسی مقاله چې هغه غیر د هغه مقاله نه هغه خبرونه چې په هغه دلالت کتاب او سنت کې یا غیر دوړ سې کې بیا وی ولکنه رحم الله كانت طریقته فی سلوک دد طریقه په سلوک کې چې وکنه كانت طریقته فی سلوک مزاده لطریقه فی الاسماء والصفات دد طریقه په سلوک کې او په زهد کې دا مخالف د طریقې د دنه په اسماء او صفاتو کې نو بهر صورت په باب د سلوک کې په د باندې مؤاخذه شته خو لیکن په باب د اسماء او صفاتو کې او په زم د علم کلام کې او په زم د اهل بدعو کې د سلفي امام دی او د سلفو په طریقه روان دی
دا شیخ الاسلام دے امام ابن قیم رحمہ اللہ چی دے پا بل زیکی ددی امام توثیق کی سفرمائی وی شیخ الاسلام حبیب الینا والحق احب الینا منه. شیخ الاسلام منگ تا غور دے خو حق منگ تا ددن زیاد غور دے کورا توی کنا توی دا اتحادی حلولی دے پا دے بانی نقد شیخ الاسلام تیمیم نے قیم کرا دے وکل من عدل المعصوم صلی اللہ علیہ وسلم فما خود من قوله ومتروک ونحن نحمل کلام ولا احسن محامله ثم نبین ما فی او هر غسوب چې رسول الله صلی الله علیه وسلم غیری نو فماخذ من کلامه ومتروک ونحن نحمل کلامه امون بده کلام حمل کو على احسن محامله فخسته محامل دغه توجیه کو لکه دغه اشعار توجیه اغه شیخ الاسلام کړی دا چې د ویلی ما وحد الواحد من واحد اس كل من وحده جاحد توحید من ينطق عن نعته عاريه ابتلها الواحد توحيده اياه توحيده ونعت من ينعته لاحد دا اشعار دی ویلی دی په منازل السائرین کې داغه شیخ الاسلام په ردم کړی او داغه ختوجیم کړی دا مدارج السالکین وګوره دویم جلد او صفحه دا 270 دا کما سره د دوه درې نسخې بیا دې فرمای وای والله يشكر لشيخ الإسلام سعيه ويعلي درجته ويزيه أفضل جزائه ويجمع بيننا وبينه في محل كرامته الله دي ده شيخ الإسلام سعي قبولك ويعلي درجته الله دي درجوشتك ويزيه أفضل جزائه ويجمع بيننا وبينه في محل كرامته فلو وجد مريده سعة وفصحة في ترك الاعتراض عليه واعتراض كلامي لما فعل كيف وقد نفع الله بكلامه وجلس بين يديه مجلس التلميذ من أستاذه وهو أحد من كان على يديه فتحه يقظة ومناما بيرست فرمي وهذا غاية جهد المقل في هذا الموضع فمن كان عنده فضل علم فليجد به بیا رست فرمائی وی ولا يبادر الى الانكار فكم بين الهدهد ونبي الله سليمان صلى الله على نبينا وعليه وسلم ورا هدهد په سليمان السلام اعتراض کړو شیخ الاسلام یو کوم په دې شیخ باندې اعتراض کوو داغه په باندې کلام باندې نو کده چا سره د دې په اړه کې زیات معلوماتي مونږ ته بیان کی او کنه د عذر دی بیان کی او د انکار زر نکي په مونږ باندې چې ګوره تاسو د شیخ الاسلام ابو اسماعیل په کلام باندې راځوک فکم بین الهدهد و نبی الله سلیمان صلی الله علی نبینا و علیه وسلم سمره فرق د هدهد او د سلیمان علیه السلام په مسکی او هو یقول له او هدهد ته وی احط بما لم تحد به وليس شیخ الاسلام اعلم من نبی الله شیخ الاسلام حروی سیب د الله د نبی له زیات پوه نه دی ول المعترض علیه او نه په دمان اعتراض کوونکې به اجهل من هدهد د ډیر اجهل د هدهد نه دی و بالله المستعان دا مدارج السالکین دویم جلد او صفحه 283 او صفحه 283 او داغه مخ کې په 184 کې دا فرمایلی بیا فرمای وی دا شیخ چې دی وی وهذا الكلام من شيخ الاسلام يبين مرتبته من السنه ومقداره في العلم وانه بريء مما رماه به اعداؤه الجهميه من التشبيه والتمثيل على عاده في رمي اهل الحديث والسنه بذلك كرمي الرافضه لهم بانهم نواسب والمعتزله بانهم نوابت حشويه وذلك ميراث من اعداء رسول الله صلى الله عليه وسلم في رميه ورمي اصحابه بانهم صبأه قد ابتدعوا دينا محدثا وميراث لاهل الحديث والسنه من نبيهم صلى الله عليه وسلم واصحابه ور اهل الحديث دا رسول الله صلی الله علیه وسلم وارثان دي چې خلق په دیو باندې غو تهمتونه لګیلې کې څنګه چې د دیو په نبی باندې خلقو تهمتونه لګول دي به تلقیب اهل الباطل لهم بالالقاب المذمومه چې اهل باطل دی علی حق لره اغا مذموم القاب او صفاتونه بیان کړو ته مجسمه وي او کلو ته مشبهه وي څنګه چې په دې شیخ باندې دا الزام د دشمنانو جهمیو لګول دي چې د مشبه ممثل دي علی عادت فی رمی اهل الحديث والسنه بذلك کرم الرافض لهم بانه نواسب
لکه ګوره د وافز په اهل سنت اعتراض کې چې دا نواسب دي، معتزله په اهل سنت اعتراض کې چې دا نوابط حشویه دي، وذلك میراث من اعداء رسول الله صلی الله علیه وسلم في رمه ورمي اصحابه بانهم سبعه. دا د شیخ الاسلام کلام وګوره مدارج السالکین دویم جز 340 او 341 کې. نو دا ما دا آغا توسیق ذکر کر دا دی ایمو دا کلامنا بار صورت زد مفتی سیبنا دا درخواست کم چه مفتی سیب بیزه تا پر لیو دی ایمو باندی دا تجسیم و دا تشبیح الزام ملک و او دا تجهم ثبوت مور کر زکر دا تا چه کمی خبری که نو دا دا جهمیو خبری دی زدی چاگیو پا دی امامانو باندی دا مشبهاو او دا مجسبو الزام بلگاو. لکه ما تا دا امام محمد رحمه اللہ کلام ذکر که، دا شیخ الاسلام ابن القیم رحمه اللہ کلام ذکر که، چه همیشه دا اهل سنت والجماعت دشمنان اگه پا اهل سنت والجماعت باندی دا الزامون لگهی لکر وافز و تنواسب وی او دارنگ معتزله و تا حشوی و نوابط وی. تا ته زه درخواست کوم مفتی صاحب سره دستا د قدر او د احترام نه زما په خبرو خپه نشي او مونږ ته د ذات قدر کو. ټیک ده چې بعضي ملګری ما ته وای لکه تا ته ویلی چې د دې په باره کې نرمي مکوه، ما ته ډیر ملګری وای د دې پیر سره په باره کې جوړ نرمي ونه کې، خو لیکن زما طبیعت دا نه دی، مزاج مې دا نه دی چې زه ستا د ذات متعلق سوي ما یا ستا د مشرۍ متعلق سوي ما، ځکه چې ته معظم سړی د خپلو مریدانو په نیز باندې. خو بهر صورت خبره چې دې غلطه وا نو تا ته به وایو په حوالو سره د الله په فضل او توفیق سره د دې امام توثیق او د تعدیل دون لولو ایمو کړه ده، زهبی صاحب کړه ده، ابن القیم کړه، شیخ الاسلام ابن القیم، امام ابن تیمیه رحمه الله دسی ایمو، امام ابن السمعانی رحمه الله دسی ایمو، ابو نذر الفامی رحمه الله دیو د دې امام توثیق کړه ده. رسته د توثیق نه د طرفه د ایمو نه بیا د تشیم او په تشبیه باندې د بدنامول د بې انصافی د ظلمی د تعدی د جوری د الله سبحانه وتعالى نه یره پکاره ده. هذا وبالله التوفيق.